السلام علیکم ګرانو دوستانو، زه رحیم خان تاسو ته د مایکروسافټ ورډ په دریم لیکچر کې هرکلی وایم. نننی لیکچر کې به موږ کویک اکسس ټولبار وایو او پیراګراف آپشن وایو. اول راځو کویک اکسس ټولبار ته. زه یو رینډم ټیکسټ اخلم. دا رینډم ټیکسټ ما واخیستو. دا دوهم پیراګراف ما سلیکټ کړ او کنټرول بی دا مې بولډ کو. دا ډبل شو دا ټیکسټ. دوهم پیراګراف مې سلیکټ کړ، کنټرول آی ایټالیک شو او د بل پیراګراف مې سلیکټ کړ، دته مې کلر فونټ کلر چینج کړ. اوس که زه وایم چې دا چې کوم فونټ کلر ما چینج کړ دا داسې نه و په کار ماته. نو کویک اکسس ټولبار د ریبن د پاسه دی. بای ډیفالت دغه درې آپشنه دي کې خو موږ نور هم پکې اډ کولی شو، اضافه کولی شو. نو زه که اوس وایم چې دا کلر ماته داسې نه و په کار، نو دا انډو بټن به کلیک کړم. کنټرول زیډ شارټ کټ دی انډو. نو یو سټیپ به وروستو لاړ شي. دا بل پیراګراف ما ایټالیک کړی و که نه، زه وایم چې دا همداسې نه و په کار. په دې به کرسر راوړو موږ ته وښیم چې کوم کار دی. انډو ایټالیک چې تا کوم ایټالیک کړی دی دا به انډو شي، دا به بیرته ختم شي. کنټرول زیډ دا به دې ختم شي. او دا پیراګراف ما بولډ کړی و، انډو باندې به کلیک وکړم. کنټرول زیډ شارټ کټ دی، کنټرول زیډ مې کیبورډ نه پریس کو، اب انډو شي. اوس که وایم چې نه هغه هماغسې په کار و، نو بیا به دا ریډو بټن کلیک کړم، نو اب واپس بولډ شي. دا پیراګراف ایټالیک وکړ، دوباره به دا کلیک کړم، اب هم واپس راشي. دا بل پیراګراف چې کوم د کلر چینج و، کنټرول وای د انډو د ریډو شارټ کټ دی. ریډو آکار د دوباره وشي، کنټرول وای ریډو آکار به داسې دوباره وشي. خو اوس بل آپشن دا دی سیو. که دغه ډاکومنټ 4 دی دا موږ لا سیو کړی نه دی. دا سیو آیکن، دا سیو بټن به زه کلیک کړم. سیو دا وایي چیرته سیو کوي. زه په ډیسکټاپ باندې سیو کوم، په کوم نام باندې؟ کلاس 3 په نام باندې سیو کو. اوس که زه سیو کلیک کړم، ورډ ټایپ به دا سیو شي په ډیسکټاپ باندې. ډیسکټاپ مې کلیک کړ، بل فولډر کې هم تاسو سیو کولی شئ. ډیسکټاپ مې کلیک کړ او سیو مې کلیک کړ. ګوره ټایټل بار کې د ډاکومنټ نامه کلاس 3 شو. اوس که زه ټاسک بار ته راشم، سوري ډیسکټاپ ته، دا د کلاس 3 په نامه هغه ډاکومنټ را سره سیو دی او دوباره یې زه کولاولی هم شم. دا د کلاس 3 سره کولاو شو. دا کویک اکسس ټولبار کې کوم نورې کمانډ اضافه کوو، نو په دې به دغه چې کوم تیر نشان دی، ایرو نشان، په دې به کلیک وکړو، نیو دا هم پکې اډ شو. که زه بل کلیک کوم اوپن، اب هم پکې اډ شي. که دا شته کوم یو ریموو کوم، نو په دې به کلیک وکړم، دوباره به ان چیک بټن کلیک کړم. دا اوپن آپشن ته زه خوا کوم، دا به تیا خوا شي. اوس که دا رنګې موږ نور اډ کړي پکې او موږ وایو چې بیرته د خپل عادي حالت ته راشي چې کوم ډیفالټ دی، نو په دې آپشن به کلیک وکړئ. مور کمانډز ته به راشي. مور کمانډ کې به دا ریسیټ کلیک کړئ. ریسیټ اونلی کویک اکسس ټولبار. د کویک اکسس ټولبار به واپس ریسیټ کو، نو دا به خپل حالت ته راشي. چې کوم اضافه آپشن وي هغه به تیا خوا شي. او د سیو شارټ کټ دی. اوس فور ایگزامپل ما نوی فایل واخیسته، نیو ته رالم، نوی فایل مې واخیسته او دا زه سیو کوم. نو د سیو شارټ کټ دی کنټرول اس. چیرته سیو کوي؟ ډیسکټاپ باندې سیو کوم، د کلاس 2 په نامه باندې. که دا سیو اس ټایپ، کوم ټایپ ته سیو کوي؟ د ورډ فایل چې کوم د ایکسټنشن ورته وایي هغه ډاټ ډي او سی ایکس دی. که پی ډي اف کې سیو کوي، د جنه پی ډي اف کلیک کې چیرته سیو کوي؟ په ډیسکټاپ باندې. ډیسکټاپ مې کلیک او سیو مې کلیک. نو دغه فایل به ما سره اوس پی ډي اف فارمیټ کې سیو شي. دا وګوره پی ډي اف کې، نو پی ډي اف کې نارملی به داسې ډایرکټ چینجز نه کیږي او هر ډیوایس کې تقریبا چې کولاویږي. پیراګراف ګروپ کې اوس خبره کوو. پیراګراف ګروپ څه کار کوي؟ دا دریم ګروپ دی په هوم ټیب باندې، په ریبن باندې. اول کلیپ بورډ، دوم فونټ او دریم ګروپ چې دی پیراګراف. پیراګراف ګروپ دا کار کوي چې موږ کوم ټیکس اخیسته دا به په پیج څنګه راځي، په پیج به څنګه پلیس کوو. اولنی آپشن دا دی کې بولټس. بولټس څه لپاره استعمالیږي؟ بولټس آر سیمبل یوز فور ان آرډر لیست. بولټس علامات دي، سیمبلز دي چې هغه موږ د لیست لپاره پکارو. هغه لیست لپاره کوم کې چې ترتیب ضروری نه وي، چې 1 2 3 یعنی چې کوم مخکې راشي کوم وروستو راشي، داسې ترتیب چې پکې ضروری نه وي. اوس نیم اف فروټس دا ما سره لیست دی، دا به زه سلیکټ کړم داسې او د تیر نشان مې کلیک کو. دا اولنې دوه چې د ډیفالټ بولټس دي چې کوم او بولټس تاسو کلیک کوئ هغه تاسو د لیست سره راځي. که زه دا کلیک کړم، که زه دا کلیک کړم، که زه دا کلیک کوم
چې هر یو لیست تاسو بولټس اخلي اپلای کوئ شي په دې لیست باندې. دا زمونږ لیست دی. اوس که دا واپس ته خوا کوم نو دا سلیکشن به وکم، واپس به د بولټس آپشن ته لاړ شم او نن به کلیک کم نو دا به ته اخوا شي. اوس که موږ ځان ته دا خو چې کوم دا بولټس دوه راکړي دي دا بای ډیفالټ دي، که موږ خپل بولټس جوړو نو په دې بولټس به کلیک وکم، کریټ ډیفاین نیو بولټس، ډیفاین نیو بولټس په کلیک کما. پکچر هم موږ سلیکټ کولی شو او یو خاص سیمبل هم سلیکټ کوو. زه به فی الحال سیمبل سلیکټ کما. کم سیمبل؟ فرض کا دا سیمبل مې واخیستو، دا سیمبل مې واخیستو، اوکې مې کو. دا به اوس موږ سره په دې لیست باندې راځي. دا آپشن مې کلیک کړ، دا لیست مې سلیکټ کړ، بولټس ته واپس رالم نو په همدې به هم دا سیمبل راشي. موږ خپل هغه هم کریټ کولی شو بولټس. که دا بولټ زه اخوا کوم سلیکشن به وکم، واپس به بولټس ته راشم او نن به کلیک کم. دوباره مې دا بولټ سلیکټ کړ. که موږ د بولټس آپشن کلیک کړو، ریسنټلی یوز بولټس چې کوم موږ اوس استعمال کړي، بولټس لایبرري کوم چې موږ سره موجود دي، نو که د بولټس لایبرري کې موږ چینجز کوو نو موږ چینجز کولی شو. دا زه بولټس لایبرري نه اخوا کوم نو په دې به رایټ کلیک وکم، ریموو مې کلیک کړ، هغه به بولټس لایبرري نه اخوا شي. نمبرینګ څه ته ویلی شي؟ که موږ غواړو چې ترتیب وایز راشي که نه، نمبرینګ آپشن ګوره، موست پاپولیټډ کنټریز ان د ورلډ، دنیا ډېر آبادي والا ملکونه، دا زه 1 2 3 4 داسې په ترتیب راولم. نو سلیکشن به وکړم، دا لیست ما سره موجود، سلیکشن مې وکړو، د ایرو نشان ته به راشم، دا مې نمبر ورته واخیستو. بیا نمبر کې مختلف فارمیټس دي چې کوم یو تاسو اخلي هغه اخیستی شئ. که واپس دا نمبرینګ فارمیټ اخوا کوئ د لیست نه، دا به سلیکشن موږ وکړو، ایرو نشان مې کلیک کړو، نن مې کلیک کړو، دا به واپس ته اخوا شي. دا اوس کوېسچن پیپر چې موږ جوړو، کوېسچن آنسر، هغه کې موږ نمبرینګ استعمالوو. دا کوېسچن مې الریډي لیکلي، دا مې داسې سلیکټ کړې او نمبرینګ ته رالم، دا مې نمبرینګ ورکړو. اوس که موږ نیکسټ کوېسچن لیکو، خپله لیست ورسره راځي. د سره دا کوېسچن آنسر سره هم نمبرینګ راتلی شي. سیمیلرلی که تاسو پیراګراف سره نمبرینګ اخلئ، دا اوس پیراګراف دي ته زه نمبرینګ اخلم، دا دواړه پیراګراف به مې سلیکټ کړه او دې نه به نمبرینګ آپشن کلیک کړم نو پیراګرافونو سره هم نمبرینګ راتلی شي. دا زما یو پیراګراف دی، دا به زما بل پیراګراف دی. که موږ ملټي لیول لیست جوړو، دا خو سمپل ان آرډر لیست موږ جوړ کړ، د دوم آپشن چې دی د نمبرینګ لپاره هم جوړ کړ. که موږ سره په لیسټینګ کې آرډرز وي، ترتیب وي. اوس دا ما یو لیست اخیستی دی، کمپیوټر دی، دا زما مین ټاپک دی، هیډینګ 1 دی. بیا کمپیوټر کې هارډویر دی، دا هیډینګ 2 شو، او هارډویر کې کیبورډ او ماوس چې دی دا لیول 3 شو. نو دغه زه ملټي لیول لیست اخلم. نو دې لپاره اول به داسې موږ وکړو چې د هارډویر نه دلته ما کلیک وکړو او دې ځای نه به انکریز اینډنټ کلیک کړم. دا به موږ انکریز اینډنټ څه مطلب؟ سپیس به انکریز کړي. دا مې کلیک کړو، دا سو یو ټیب سپیس انکریز کو. بیا به دا ټیکس سلیکټ کړم او ډبل ټایم به دا انکریز اینډنټ پریس کړم، ډبل ټایم. ماوس به سلیکټ کړم، کلیک وکړم ماوس نه مخکې او ډبل ټایم به دا انکریز اینډنټ چې سپیس موږ ته سیوا کړي دا به انکریز کړم. نو ما په دې لیست کې یو ترتیب برابر کړو د سپیس لحاظ نه. اوس به دا ټول لیست سلیکټ کړم او دلته تاسو هر یو آپشن کلیک کوئ. دا اولنی آپشن ما کلیک کړ نو ګوره ملټي لیول لیست جوړ شو. مین ټاپک زموږ کمپیوټر شو، کمپیوټر کې به هارډویر شو، هارډویر کې سب ټاپک کیبورډ او ماوس شو. دارنګه ګوره لیست دی، نو زه به پریس کړم دې ځای نه دا ایم انکریز اینډنټ مې کلیک کو او دا دوه آپشن مې سلیکټ کړې، دا دو پیرې مې دا انکریز اینډنټ پریس کو. نو دې کې مې د لیول یې جوړ کړې د سپیس لحاظ نه. اوس به دا ټول سلیکشن وکړم زه او ملټي لیول لیست ته رالم. دا ګوره ملټي لیول لیست دې کې موږ سره جوړ شو.